وقسم تاسو ډیره جالب او مهمه خبره وکړه. تاسو خپل ځانیت کې دغه اعتماد شته چې او دغه امکان شته چې مخالفینو سره خبرې وکړي، لیکن سوله لی شورا دا کار ونه شول کولای سره دې چې تاسو غړیتوب کړل. بله، محترم جمهور رئیس حامد کرزی ته مې وویل اساسي سوال دلته یو بحث چې سوله لی شورا په اړه روان دی. سوله لی شورا تاسو مخکې ترکیب ویل چې د ټولو اقوامو تنظیمونو د دولت استازی یوه اداره وه، منځګړې اداره نه وه. نو آیا په کار نه ده اوس که تاسو کسان یا داسې نور کسان چې دواړه خوا په اعتماد وکولی شي، هم حکومت دلته په اعتماد وکولی شي او هم هلته طالبان حداقل خبره ورته وکولی شي، د دې شورا په ځای دغسې یو ترکیب رامنځته شي؟ ما بل ځای دا خبره وکول، هغه تجربې اول خو جمهور رئیس محترم ډاکټر اشرف غنی احمدزی وخت پیدا کړ، نو دا به د شورې د اجرایي شورا سره یو ملاقات باید وکړي، هغه تجربې داستانونه کیسې واوري او بیا د عالي شورا سره یو لیدنه وکړي. د دوی محترم وشي، 15 کاله د کار کې روان وو، نو بیا داسې درې منزله دغه وشي، دویم ملاقات، درېیم ملاقات. زه خپله داسې تاثر وانخیستل شي چې د سولې یا قیادت ته مشرۍ ته به کاندید یم، یا خلکو کې ډېر زیات ذهن خور دی چې ستره محکمه ده. زه هر هغه کار ته وکان دیدیم چې هغه کار د دې مملکت او د دې ملت په ګټه او په نفع وي، او دا خلکو نه مادي او معنوي او سیاسي او قانوني بهره واخلي او محسوس شي، او هر هغه کار چې هغه کې قصرونه وي، دربارونه وي او موټرونه وي، او بیرون کار نه محسوسیږي، زه قصرونو او موټرونو او دربارونو ته کاندید نه یم. نو هغه دې کې جمهور رئیس په خپله سوچو کې فکر به وکړي چې موږ په کوم برخه کې د سره همکاري وکړو. ستاسو مشوره څه ده؟ استاد رباني تاسو مخکې ویلې چې خپل یو وزن درلود، یو څوک، لیکن ما استاد رباني ته انتحاري ولېږه د درې کرات د یو کرات بل اخره کامیاب شو. خو پلان داسې جوړ، اول استاد راغی د یو پیغام سره، دوی ډیر خوشاله شو او موږ اجرای به خبر نه وو. هغه به چې شل ورځې او بل راځي، هغه به زن شو دېرش ورځې، چې دلته دوی ناامیده شي، بیا به بغږو شو چې بل نماینده درځي. دویم هغه دو پیغامونو سره و، دا وروستی د درې پیغامونو سره و، خو درېیم سړی و. زم په تهران کې استاد، په تهران کې زه به دوشنبه راغلم، دا په سهشنبه راغی میدان نه کورته راورسید، سړی استقبال کړ، استاد به شهادت ورسید. نو زما مطلب دا دی چې دا تاکتیک ساده نه دی. نو استاد رباني سره چې موږ د دې سړی پر راتللو پیغامونو موږ اجرایي هیئت خبر نه وو. بالکل ښه، دغه لا بل یو مشکل دی چې سولې علي شورا کې کارونه ټول خلک خبر نه دي، یو دوه درې کسان کارونه کوي. محمد تماس ګروپ مشر وو، هغه هم خبر نه وو. نو چا کول کارونه؟ نو دا کارونه تر شا امنیتی مشاورین دی، انجینر صاحب. نو بیا سولې علي شورا دا شورا څه کارونه بیا؟ او سولې علي شورا په دې کار خبر نو په دې خبر شو چې استاد، او د استاد مسالم زده فکر کومه تقدیر ده کنه چې استاد من موهن سنگ سره ملاقات وکړ، فلمونه کې راغی، عکسونه کې راغی. نو استاد غونډه سره چې عالم دی، سپینګر دی، او کلن په شکل د اشکال شرایط هم حکم کې در سره نه دي. طالبان چې استاد رباني سره نه حاضر دي، الله پیغام ورته انتحاری و چویلې. نو صلاح الدین رباني سره به طالبان حاضر شي چې د په مشري خبرو ته روته د مو ورکې ځکه کړه نه کاملا د دې کې درې شي نه مراد کیږي. یو خو به د علماء چې په سیاست او اداره هم پوهیږي، علماء په علمي بحثونو کې هغه تعجیز کوي قوی وي، درست. دویم داسې قومي مشران چې هغه یو څه سواد هم ولري، تجربه هم ولري، صرف حرص ونه لري او باور وړ خلک. دریم سکتوري متخصصین د وزارت خارجه، د سیاست او پالیسۍ، د امنیت، د وزارت دفاع، د پراسین، د برخې، د استخباراتو، د برخې، د وزارت داخله متقاعد جنرالان، او ځینې د پوهنتون استادان په حقوقو پوه شي، په پالیسۍ پوه شي، چې هغه د اجتماعي بحثونه، قانوني بحثونه وکړي، دینی عالمانی چې دینی بحثونه وکړي، او په سیاست او په ادارو باندې پوه شي. قومي مشران چې هغه د قوم نمایندګي وکړي، پیژندل شوي خلک، معتبر خلک، او څوک نظر انداز کولی نه شي، داسې مشران وي. دا ضروري نه چې ټول قومونه دي، وي او داسې متخصصین د سیاست او د پالیسۍ او د اپراسین او د استخباراتو چې هغه متقاعد جنرالان وي، یا د پوهنتون استادان وي، حقوق دانان وي، دام په کار دي.
نور به ځوانان چې استخدامي کمپیوټر کې اوسه نور خو نور خو اداري بخشو دغه سي درې مزله دغه په کار دی دغه د ضرورت د عالی شورا د اجرایي شورا ده مستقیما دغه یو مرجع وي هغه مرجع به د احوال نو خبري اخوات ته یو ورو کې خو ما سره ډاله د خوانه به خبري منګه هیڅ کله دا فرصت مونږ ته نه دراکول شي د امنیت څوک نه دراغلی چې مونږ ته معلومات راکړي د وزارت خارجه څوک نه دراغلی چې مونږ ته په سیاسي چلند کې معلومات راکړي د وزارت دفاع څوک نه دراغلی چې مونږ ته د عملیاتو په جدي کې معلومات راکړي د وزارت داخله څوک نه دراغلی چې مونږ ته معلومات راکړي که مونږ به ویل چې مونږ باید داسې امکانات ولرو چې معلومات ولرو تاسو دا خود امنیت کار دی زمونږ کار نه دی نو چې مونږ یو څوک پیژنو نه موقعیت راته معلوم نه وي ذهنیت راته معلوم نه وي معیشت حالت راته معلوم نه وي رغبت او عدم رغبت راته معلوم نه وي نو مونږ هغه سره څنګه خبر وکړو ناخبره خلک ناست یو آینده کې داسې نه کیږي دغه خلک چې کره علما کره سپینګیران او کره متقاعد حقوق دانان او جنرالان دا په کې وي نو بیا دې دوی ته خبره وسپارل شي دوی باید معلومات ولري دا غوی د حرکت او دا غوی د نظریات او چې کله کینی بدرنخ باندې کینی دا سالوسین خپل تاثیر ولري دا علم خپل تاثیر ولري ا حقوق دان دی هغه د جغرافي باندې پویږي یا بل په پالیسی او سیاست باندې پویږي هغه بل دوی ته د معیشت او امنیت لار ورخی او چې تاسې دا گذشته را سالوات تاسې چرازی د عزت سره ورازی دولت کې واسطه ملت کې واسطه بونتون بلری روختون بلری مسجد بلری چې د غار نه دځه کې مسجد کې تبلیغ وکا پارلمان ته راشه کابینه کې بناسته سفیر وای نو دا تعالی خدای له دینه چې ته سړکونه ورانه مسجدونه ورانه نو داسې پخته کوي حقیقت باید له جوړ شي او ډاکټر صاحب خپل نظریات سره شریکي د دې اشراف ته لاندې به کار کوي او داسې ونه کیږي چې امنیتي ورکړي د بل چا سره وخاص مشکل خو یو نه ده متاسفانه دین سو مشکلات دي کنه اول خو تاسو ویل چې ډاکټر صاحب وخت پیدا کی دین معلومیږي چې دغه حکومت جوړېدو نه تر نن پورې د سولې لپاره ډاکټر صاحب نو چا سره خبره کړې و نه څه قصه شوه مونږ خو د حزب د شوراګانو مسالم ده ډاکټر صاحب وره مرحله کې محترم سړی ده 2 میلیونه و ډاکټر صاحب درا 3 میلیونه او ملک ملت باندې درې نیم زره علما جرسو ما بغه کو چې هغه د جمعیت کاندید د وسادت اعلی خانه او دا زوی ما چې د ملت کاندید د علما مو در ول ټول نو ډاکټر صاحب د ملت کاندید شو نو زمونږ بغه باندې ډاکټر صاحب دا 22 لک رای راغی دی 22 لک نو د زلور میدونه او درې لک شو هغه درې کې پاتې شو ما درې لک دوی ځکه نو خو مونږه ډاکټر صاحب د مقرری نو څه نه لا نه ده شوی چې وخت پیدا کی فرصت پیدا کی مونږه دا سه سوله مهمه خبره ده کنه دا مونږه خبره ده دا یو حزب یو ډل خبره ده دا 22 لک خلکو نظریات هم اوریدل شي مونږه نمائندګي وکړو خبره ورته وکړو نو وخت به پیدا کړي ان شاء الله خو دې کې ډاکټر صاحب وخت پیدا کړي لکه نو څو بل څوک په خوا د کرزی صاحب حکومت کې د خلک د شریکو چې کرزی صاحب راوسته یو بل د وزیر یا بل بل خبرات باندې دي شخصیتونو په شکل شخصیتونو په شکل لیکن اوس خو 50 فصل کې په تصمیم ګیرو کې په پارس کې په دغه حکومت کې شریک دي ډاکټر صاحب عبد الله پټل کې د کسانو استاد چې وایي د سولې علي شورا دې نه جوړیږي د جنگ علي شورا دې جوړ شي نو د حکومت د ستاسو توقع څه نه ده د جنگ خبره خو به هیڅوک په هیڅ وخت کې کولم ورته ډیر بدی چې وای کی او الله صالح ته خبره کړي دلته چې موږ دا خبره چې جنگ شورا جوړ شي شوروي اتحاد نشته امریکایان هم دا دی و ته لو چې و خدماتو برخه کیو په پیټی ټیمونه دا باندې چې شی ولایتونه کې سړکونه تعمیرات مرکزی نظامی ملکی پولیس عسکر دا ټول صحت معرف د روپیاتی ټیمونو پر اړتا بانک جهانی زری نور روپیه د غوی ناټو دوی کړی دی د ولایتونو د حکومت په ادرس باندې کار فیصدی ډیره محدود ده نو هغه خدمات وکړه خدمات کې به څه غلطۍ وي څه به دا غوی وي څه به د افغانانو وي نو اوس هغه د افراطی برخه د جنگ برخه د منځزي و د کیږي د سولې برخه سولې دغه څه نه به دي کې شرعي نزاکت ته ځواک سره تم متعدله ری اسلام کې کدلته د سولې ادرس او شورا نه چې دا بلنه غوي ته مسلسل ورکې وو چې نظریات دي منو پیشنهادات دي منو اعتقادات دي منو غرضه چې کینو بیا دا جنگ دا غوي مشروعیت پیدا کوي درست دغه چې غوي موږ افغانان یو حق دوی حق څوک نه راکې یا دا خبره رسنه کې
نو د جنگ د مشروعیت د مخنیوي لپاره باید د سولې شورا پر صورت وي. خو د شورا نه بصیرت والا شورا د ملک باندې زړه خوږ شي، حوصله ولري، تحمل ولري، شخصیتونه پاک وي، سالوسین ولري، تجربه ولري، صرف په نوم باندې دا سره راول او دا سره راول او دا سره راول دا په درد نه خوري. دا بس ده پنځه کاله چې تیر شو آینده کې باید داسې نه وي او د سولې شورا داسې جوړه شي چې هغه په منطقه کې وجاهت ولري او دنیا چې وګوري واوري منطقي واوري استدلالي واوري سوابقي وګوري فکر وکړي چې دغه هغه خلک دي چې د سره ودا مخالفین ضرور خبرې کوي. حکمتیار صاحب هم خپل ځان داسې نه بولي دا څوک چې دوی سره خبرې وکړي پر زوم را نه دي. طالبان داسې فکر وکړي دا څوک دي دا خو ډېر بېکاره واړه خلک دي په جنګ کې مې سره واکړي هغوی باندې دا ګوته ونه نیسي ووایي دا شخصیتونه دي د افغانستان علمي قومي او تخصصي شخصیتونه دي دوی په نظریاتو دغه وطن چلیږي جوړیږي او ته به پخلا کېږي تاله ډېر مخور خلک به تاله درځي چې هغه په علمي لحاظ په قومي لحاظ او تخصص په لحاظ ته دا کمی ونه کړي چې دا خلک چې ماته ناست دي دا زما مخ نه دی مخې نه دي بلکې هغه به جیک کړي. یو خبره چې ما په پیل کې مطرح کړله او یو ځل بیا غواړم مطرح کړم، سوله زموږ ضرورت دی خو نه افغان حکومت ته هغه لازم استقلالیت لري نه وسلوال مخالفین نه لازم استقلالیت لري. ډېر شي نه داسې دي چې مثلا امریکایان درسته ده چې اوس په هغه شکل باندې به نه وي جنګونو کې به برخه نه اخلي په وزي اډو کې به وي خو بیا هم د همدې امنیتي تړون په اساس باندې په دې نامو چې د تروریزم په ضد عملیات کوم عملیات کوي نو دغه رقم کارونه مخه نیول خو سختیږي افغان حکومت تصمیم نشي کولی. همدغه رقم طالبان هم د استقلالیت نه لري، هلته کورونه دي، هلته اوسیږي. څه کول په دغه مجبوریتونو ټولو په نظر کې نیولو سره دغه شورا چې باید متفاوته وي څه کارونه باید وکړي چې موږ سولې خواته لاړ شو؟ او پاکستان خو د طالبانو او د افغان مهاجرینو فزیکي حضور نشي ردولی، هلته شته که نه؟ فامیلونه په لکونو خلک زده شته، نو طالبان هم شته دی پولې ناخواته. طالبانو مراکز د پولې نه دې خوا نشته، هلته دي دلته چې راځي متحرک چریکي عملیات کوي، ډېرې خطرناکې مین وي چې ملکي موټر هم ځي، ملکي خلک هم ځي، حاجیان ودونو والا، دویم انفجار خطرناکې، دریم انتحار خطرناکې. پاکستان سره باید صفا خبره وشي چې ستا ته کوم خطر او کوم ضرر مخامخ دی، متوجه دی اقتصاد ته، سیاست ته، ثبات ته، پالیسۍ ته، امنیت ته، چې د هغه د مخنیوي دپاره زما افغان او خپل ملا او زما ملا په دې شکل استعمال دی او کوم منافع دې په خطر کې دي زموږ د سیاست او پالیسۍ نه، چې د هغه د مخنیوي دپاره دا کار کوي. نو موږ تا سره دا خبره سپینه کړو، غلط فهمي باید غلط فهمي لرې شي، که چل وټۍ دا خبره صفا شي په سټیج وشي چې پاکستان ستا شعار څه شی دی؟ بقای پاکستان، صحیح ده، سلامت پاکستان څلور صوبې دي، وحدت ولري، استحکام پاکستان تر دې نظامی برخې ته وایي تر اتومه پورې رسېدلی، انکشاف پاکستان دا خبره دې کې دیکھ تاسو مخالف نه کې دې کې چې مخالف نه چې مخالف نه مقادم په خپل ځای، انکشاف په خپل ځای، استحکام په خپل ځای، خاص په وایي چې مخالف نه راځي ډیورن تړون رسول الله صلی الله علیه وسلم ګوره دیولن خط کرخه زرشاه په وختو کې د پښتونستان ورځ په نهم د سنبلې منظر کېدله، نو هغه ورځ په دې نامه چې د پښتنو او بلوڅ سره د یک جهتۍ ورځ او کله کوم افغان انکاري شوی نه دی چې پاکستان ویزه نه اخلم، زه خو بلاور ته نه ځم، زه په خبر ته ځم، لکه یو هندو بایسکل سره کوو بیا تورخم کې چې راغلی بیا دته ویزه نه اخلم، مالې پاټک کې راکړي، یو درې ورځې اعتصاب کړی. زموږ خلک زی راځي دا د نیم زره کیلومتر سرحد چې دی دی کې د حکومت تاثیر دوه کیلومتر کې به وي یا پلس کیلومتر کې دروازې وي، نور خو د دواړو خواوو عوام دي او دا تعلق زموږ د پاکستان د پښتون سره یوازې نه دی، دا زموږ تعلق اوس د پینډۍ والا سره دی، د لاور والا سره دی، کمپنۍ سره دی، د پینډۍ او دغه سره زموږ تعلق بیل رقم دی او پښتون خو یو وجود دی، یو وجود دی. نو دا کر خو افغانان پیس قیمت نه مني او دی وی چی پر رسمیت او پیژنه، نو به ور سره تو په دا ولاړ نه کی دی، باید دا ولاړ نه کی دا چې دوی را ولاړې په زور را افغانان پاره، افغانان نه را ولاړ کړي، تل ته حسابونه عادت ته ځه مظاهره د شه په مزار کې، په زابل کې، کندار کې، نګرار کې، په خود پښتنو سیمه کې لیدل چې خلک را ولاړ شوی چې تورخم نه منو دروازه ماته وو پنجابي عسكر شړو، دا خبره چانه دی کړي.
کنړې واجه وټ دا وړي کاما او گوشتې والک بمندو ته ځي ګندا وتا زما ورسته عزیزان د شینوارو دغه نه خو ته هم د کنړو نګرارې داسې په دې تورخان باندې ځي یو خواته لنډې کوتل کې خپلوۍ دي یو قوم دی هغه هم ده نو دا شریک قومونه دي دا په دغه کې بلوچستان کې هم شته دا په آزاد وزیرستان کې دا خبره ولاړه نه کېږي او که ولاړه نو د هغې په ځای د لپاره حل لاره نه پیدا کېږي چې موږ داسې قید ولرو چې د افغانستان او د پاکستان د ولسونه چې ژبه او قوم او نسل او خپلوۍ لري او بل سره منافع لري دا دې موږ بیل کړو هغه دا خبره ولاړی ځکه چې حل نه غواړي جنګ ادامه غواړي نو جنګ خو د هغوی په ګټه هم نه دی دا اوس خلکو ټوپک نه دی استعمال کړی دا درنا چې ورته وایي عمران خان او مولانا طاهر قادری د کاناډا نه راغی روزانه میلیونونه مصارف کېږي اوس چې چل نه وځي سره څه وکړو نو هغوی خو د موږ نه ډېر بهتر دي ټول ملک په وړي کې برق نه وي پاکستان کې چې برق نه وي خو ژوند نشته او د سولر اجازه هم نه ورکوي خپل یې تولید که خلکو ته یې ورکړه چې برق ورسیږي تاجکستان دا تیره خو شروع وکړه په کنړ باندې بند جوړه او تاره پکې یعنې که پاکستان د معقولیت نه کار واخلي بالکل اول د پاکستان ضرورت هیڅ خبره نشته درست خو متاسفانه ټول روغتونونه زموږ د مریضان نه ډک دي ټول ډاکټران په موږ باندې متخصصین شو او که پاکستان ته یو ضرر او خطر رسیږي باور وکړه چې په اتینه کې او په یعنی په شمالي ولایاتو کې ترکمن او ازبک هم پرې خفه کېږي او هغې خلک په من خفه کېږي رسوات او دیر او هغې خلک دا خبره چې دوی راولاړی دا په ځای نه ده دا خبره ولاړی بیا د دې انقلاب په جریان کې چې افغانستان ثبات کې مشکل دی اقتصاد کې مشکل دی اداره کې مشکل دی نړیوالو مرستو ته ضرورت لري یو سړی به دوله کې مړ کېدو بلې سر لاندې ډوډۍ لټوله موږ دنیا سره به جنجال یو چې خدمت راته کوي خو عوارزم لري دا دوه نیم لکه ملکي او نظامي خلک دنیا پراته وو نو که خدمات یې کول خو عوارزم درلوده کنه موږ په داسې حالت کې پولیس هم صفر و فوج هم صفر و اداره هم صفر و اقتصاد هم صفر و موږ چې لکه سا واخلو اوتار بس ټوپک راغستله چې ما سره خبره معلومه کړه نو دا خو لکه هېده کنه سړی پلار مړي او یو ورور راپاسېږي نور باندې ډزې کوي چې خخیه بیې هلته چې ما سره میراث وویشي وسره ته پرېږده پلار خو د ټولو میراث وشو نو وخت به بیا قراره خبرې کوو هغه به په خپل وخت کې ګورو خو اوس ستا وضعیت هم خراب ده زما او په نفع د بل چا دغه لوبه روانه ده که د طالبانو خبره راواخلو تاسو وګورئ نوې افراطي ډلې رامنځته شلې داعش په نوم باندې ډله رامنځته شله طالبان هم اوس هغه طالبان نه دي منځ کې بې اتفاقي راغلی ده پاکستان او پاکستان حکومت سره مشکلات راغلي دي طالبان ته هم ګنې دا یو فرصت نه دی چې راشي او ټوپکې دي او سولې خاطر شي د افغانستان خبره خپل ځای طالبان په دغه شکل جګړې ته ګنې ادامه ورکوي شي هېڅکله نه په دې شکل باندې تلفات ډېر زیات دي یو خدا خبره چې د افغانستان د حکومت عسکر او پولیس وژل یا عوام وژل دې ته جهاد ویل دا په اسلامي شریعت کې قرآن سنت فقه قرضاوي صاحب هم دې ته جواز پیدا نه کی او طالبانو د مشر نه مشر عالم به جواز پیدا نه کی چې امریکایي په نورستان کې نشته دی افغاني عسکر وژنه افغاني پولیس وژنه افغاني امنیتي افغاني مامور قاضي ولسوال وژنه یا ولسی خلک وژنه ډېر لپاره جواز پیدا کول ډېره مشکله خبره ده او د دې مسؤلیت په اړه اخیستل هم ډېر مشکل کار دی نو طالبان دغه مجرب نه ځان وباسي کوم چې ځوانه طبقه لاړ دي شي داعش په شرقي میانه کې دی هلته ایران یو مشکل لري روسیا هم یو مشکل لري ترکیه هم یو مشکل لري دا خلک اوس داخل شو اوس اوباما چغې وایي اوباما چغې وایي چې داعش سره مقابله ساده کار نه دی نو هغلته خپله خبره صفا کړه داعش ته څنه راولاړ شو د انقلاب عراق ته څنه راغی خو ته په یوه خاندان باندې دغه د ضرورت نه ډېر سرمایه ګذاري کړې او دغه په خوا کې بل ګاونډي خاندان دغه د هغه د حد نه زیات فشار لاندې نسی نو چې یو ته ضرورت نه زیات امتیاز ورکول کیږي او بل ته ډیر زیات فشار ورکول کیږي دا بل اخره منفجر کیږي نو فلسطین اسرائیل ته ډیر زیات امتیازات او فلسطین ته ډیر زیات فشار ورکول ډیر محکومول دینه دغه مسله جوړیږي او دغه د سوریه مسله بیرته سوریه لیبیام خراب کړه د سوریه مسله بیرته یمن هم خراب کړه د مصر مسله یعنی د ټول افغانانو د ټول مسلمانانو ذهنیت خراب کړه چې کته مرسی لري ک نو په زورګونو خلکو قتل به اعدام فیصله کول په یو ورځ کې
کورنۍ اعتماد لري، شهیدان لري، ژوند د لاسه ورکړی دی اخوان کورنۍ. اما اخوان هغه څوک دی چې هغه د مصر دپاره د سینا دشتې ازادې کړي دي، فلسطین سره قربانۍ ورکړي دي، بدماشي پکې نشته، تروریزم پکې نشته، هیڅ قسم دغه معاملې په اخوان کې نشته. اخوان کې همدا خبره ده چې د مملکت کې چې اسلامي تاریخي مملکت دی، دیرش فیصد عیسویان دي، نور اهل سنت و جماعت دي، لږ ورکې تشیع هم وي. ته چې کوم قانون چلی د اسلام ضد قانون مه چلوه. نو خبرې سره لنډې کوم، طالبان هم په داسې وضعیت کې دي چې په خپله د طالبانو دپاره هم دا ښه ده چې د جګړې په عوض ریش سیاسي بهیر ته د افغانستان او منطقې په نفع هم ده او د اسلامي نړۍ په نفع هم ده، ځکه جګړه د بل چا په نفع روانه ده، د امریکا او د اسرائیلو په نفع روانه ده. امریکا د افغان بچی په کې دواړو خواته مري. نو هم غوښتنه دا ده د ملت او د دین او هم خو لاره ورته دغه ده چې اوس چې سره رقم تر اوسه پورې چې سره رقم کوشونه کېدل د هغه په ځای د دغه سولې عالي شورا چې تر اوسه پورې په کوم شکل به دغه اصلاح شي او داسې کسان رامنځته شي چې هغه دواړو خواوې په اعتماد ولري، اعتماد پرې ولري، پاکستان هم ولري، افغانستان هم ولري، ایران هم ولري، شخصیتونه د شخصیتونه بل عمق مسالې ته ورسیږي. مسایل څه دي؟ او بل سوله خو د افغانستان او د نړیوالې ټولنې د پالیسۍ برخه ده، دا موږ دپاره لوی چانس دی چې دا د نړیوالې ټولنې د پالیسۍ برخه ده، په دې باندې مادي او معنوي سرمایه ګذاري کوي. نو دا یو چانس دی، بوج ټول په دې ملت نه راځي، یو نهاد ملت دی. د پالیسۍ برخه کاش کې وي، خو پالیسۍ برخه دا دخل په کار ده چې داسې عناصر وي یا داسې قوتونه وي چې هغه پشت پرده کار کوي، هغه دویمه ده. صحیح، هغه دویم لاس خلک دی. اما دا چې میډیا په مخ باندې کار کوي، ناټو جرسی وي، ملل متحد جرسی وي، دا د دې برخه ده. او د دې بنیاد باندې حتی د لندن د پارلمان برخه هم ده، د امریکا د پارلمان برخه هم ده. خو که هغلته به نورې ادارې دي با صلاحیته او هغه بعضې کارونه کوي، نو په هغې کې هم د پنتاګون او لندن او استانبول او ریاض او کابل سر جنګول دا د سیاسي خلکو کار دی. جمهور رئیس په دې خبرو پوهېږي، متوجه دی شي. نو هغه دویمه مسله نو هم د ډیپلوماتیکې هڅې شروع هم د اجتماعي واشنګټن نه نیولې تر اسلام آباد پورې همغږي رامنځته شي او هم د سولې علی شورا د دغه حالت نه راوځي. یو داسې څوک وي چې دواړه خواوې په اعتماد وکولی شي، ستاسو په قول داسې دیني عالمان پکې وي چې دیني استدلال وکولی شي، حقوقي استدلال وکولی شي، کسان پکې وي، یو نوې کتنه به وشي. خو وخت باید ډېر زیات، یعنی وخت فرصت د لاسه ورکړي. بله، فرصت خو ضرور ډاکټر صاحب دا نه ورځو کې نه دلیدل، لیکن لیدلو شروع خپل پیشنهادات دی به ضرور وایو. ډیره مننه کور مدان خاصه تشفم را سلامت سي. ګران لیدونکو، تاسو هم ډیره زیاته مننه تر اوسه پورې موږ سره وي. راتلونکي بحث پورې پوښتنه سپارو. الله مو ورشي.